سلام ستړي مشي وخت مو بخیر پامره ګرځم دوست تازه خو مهمو خبرونو ته ملګرو ملتونو د پاکستان د تحریک طالبانو مشر نورولي محسود د داعش او القاعده د بندیزونو په لیست کې شامل کړای دی. نوموړی د مخکوم د امریکا په ترهګریز لیست کې شامل کړل شوی وو. په محسود دی ولر مرګونو کړنو تور لګیدلای دی. امریکا د ملګرو ملتونو د دغه پریکړې هرکلی کړی دی. افغان او پاکستانی لوري د سوداګرۍ د ستونزو پر حال خبرې کړې دي. د افغانستان او پاکستان د ملي شوراګانو د دوستۍ ډلې د اجرایي کمیټې غړو د پاکستان په ملي جرګه کې سره ولیدل. د راپورونو له مخې په دې غونډه کې چې د پاکستان د ملي جرګې رئیس اسد قیصر هم برخه لرله پر هغو ستونزو خبرې وشوې چې د دوه هیوادونو سوداګري او د خلکو ترمنځ راشدرشه اغېزمنوي. په دې غونډه کې پر یو شمېر وړاندیزونو بحث شوی دی. د دواړو خواو پارلماني کمیټو پریکړه کړې چې راتلونکې اونۍ به بیا سره ویني څو افغانستان ته د پاکستان مالونو د ترانزیت او د دوه هیوادونو ترمنځ د سوداګري راکړې ورکړې په اړه وړاندې شوې سپارښتنې نهایي کړې. بلخوا طالبان وایي امریکا په تازه بریدونو سره د سولې هوکړه زیانمنوي. طالبان وایي امریکایي ځواکونو هلمند، غزني او زابل ولایتونو کې د بې پیلوټه الوتکې بریدونه کړي چې دا د سولې له هوکړې څخه سرغړونه ده. د طالبانو د قطر دفتر ویان سویل شهین وایي دغه بریدونه په غیر جنگي سیمو کې شوي چې دوی ته د منلو وړ نه دي او غاندي یې. په همدې حال کې بیا امریکایي نظامي قماندانان طالبان د تاوتریخوالي په زیاتولو تورنوي. د امریکایي لوړپوړي نظامي چارواکي ویلي چې طالبانو په افغانستان کې د تاوتریخوالي په زیاتولو سره د سولې له تړون څخه سرغړونه کړې ده. او وروسته لاندې خبره ده چې د حکومت له بنده 50 تنه نور طالب بندیان آزاد شول. حکومت 50 نور طالب بندیان له بنده خوشي کړل. د ملي امنیت شورا وایي دا کسان چې پرون د طالب بندیانو تبادلې په لړۍ کې خوشي شوي دي په هغو بندیانو کې نه دي شامل چې حکومت وایي خطرناک جرمونه یې کړي دي. د ملي امنیت شورا د سولې او ملکي وګړو د خوندیتوب څانګې مشر انتظام خادم وایي چې د بندیانو د خوشي کولو په مسله کې د افغان حکومت دریځ نه دی بدل شوی. د بندیانو د تبادلې بهیر وروسته له هغه لانجمن شو چې افغان حکومت وویل د امریکا او طالبانو د سولې له موافقې سره سم د بندیانو تبادلې په لړۍ کې هغه شاوخوا 600 طالب بندیان نه خوشي کوي چې درنه جرمونه لري. طالبانو د حکومت پر دې پریکړې سخت انتقاد کړی دی. لیدونکو له ملتیا مننه. تر بیا ښې چارې.